دی دویم جلد فتاوی حقانیه کې دا اکوړي خټک علما ولیکلي دي. ځکه ځینې وخت خلک وایي دا پنځ پیرې دی دا لس پیرې دی. چلو دا اکوړي خټک ومانه زمونږ چې د سره ونه مني موږ درته د هغې خبره کوو. هغې نه چا تپوس کړی دی او یو رو عنوان یې قائم کړی دی عید میلاد النبی کی تاریخی اور شرعی حیثیت. تاریخی حیثیت یې څه دی شرعی حیثیت یې څه دی. اوږد تپوس ته شوی دی. دا جواب کې څه وایي ہماری نزدیک محققین علماء کے تصریحات کے پیش نظر عید میلاد کے نام سے جو مجلسیں منعقد ہوتی ہے اور جن کو آج کل کے علماء اور جہلا سب سے بہترین عبادت اور کار خیر جانتے ہیں بدترین قسم کی بدعت ہے. وہی زمانگا دا محققین و علماء و پنیس باندے دا کم عید میلاد النبی پنوم چی جلسی پا دی ربیع الاول کے دا خلق کئی او زنی خمقل ملان او جاہلان دیتا عبادت وی زمان پنیز دا چیشے دے بدترین قسم کی بدعت ہے. دا دا علماء اکوڑا فتوا شوا مخ کی چوئی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشق و محبت عین ایمان ہے. پیغمبر سره چلے چامین ہے یا مومن نہ دے. آپ کی ولادت با سعادت سے لے کر وفات تک کی حالات زندگی صحیح طریقے سے ذکر کرنا عبادت اور کار ثواب ہے. سال کی ہر مہینہ اور مہینہ کے ہر ہفتہ اور ہفتہ کے ہر دن اور دن کے ہر گھنٹہ اور گھنٹہ کے ہر منٹ اور منٹ کے ہر سیکنڈ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر جائز ہے. دینہ دا چاہ انکار نہیں ہر وقت کی زمان دا نبی تذکرہ کوا دی کہ دا چاہ اختلاف نشتے دے. اس میں کسی بھی مسلمان کو نہ تو اختلاف کی گنجائش ہے اور نہ ہی اس سے انکار کے مجال ہے مگر نزاع اور موضوع بحث وہ مجلسیں ہے جن کو ثواب کی نیت سے خاص مہینوں مثلا ربیع الاول میں منعقد کر کے میلاد منایا جاتا ہے. دیش کی اختلاف دے یہ اور چیز ہے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا ذکر اور شے ہے. آغا جدا شے دے دا جدا شے دے. اول بدعت ہے ثانی مندوب اور مستحب ہے. داولنے کر چی میلاد مناوے و پدی میاش کے مناوے دا بدعت دے او دا پیغمبر تذکرہ دا ہر وقت کی کولیش دیکھے دا چاہ اختلاف نہیں. صحابہ کرام سے زیادہ حضور اکرم کا عاشق کوئی بھی نہ تھا. پیغمبر عاشق چتسنگ صحابیو دا سے بل سوکنا صحابہ دا طولو نا بہترین عاشقان نہ ان سے بڑھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام اور تعظیم کوئی کر سکتا ہے. حضور کی محبت ان میں کامل تھے. پیغمبر من صحابوں کے کامل ہوا. 23 سال تک حضور اکرم صحابہ میں نبوت کے ساتھ خود زندہ رہے. درش کالا پیغمبر پا صحابوں کی جواندے خدا کارے نہ دیکھا چی چرتے یو رز صحابوں تویلی چی گورا دا زما میلاد مناو کوئی دا خورا بلاول شروع شو تاسو نہ مناوی. چرتے یو صحابی دا دی حکم پا درش کالا کے نہ دیکھڑے. اور پھر 30 سال تک خلافت راشدہ کی حکومت رہی. بیا 20 کالا خلفاء راشدین و حکومت کرے دی. دا ابو بکر پشان ہستی دو عمر فاروق پشان ہستی دو عثمان غنی پشان ہستی دا علی مرتضی پشان ہستی. آغای دا شین دے کڑے سیوا تا دا کم طرف شروع. تقریباً 110 ہجری تک صحابہ کرام کا دور رہا.
دا 110 یو روغ صدی او لس کاله پس نور دومره د صحابه دور تیر شوی دومره وخت پورې هغه ژوندي د هجرت نه وروسته کم و بیش 220 برس تک تابعین ورتب تابعین کا زمانہ رہا د 200 کالو پورې به تابعین او تبع تابعین و زمانہ پاتې شوی لیکن قیامت تک کوئی اس بات کا ثبوت صحیح سند سے پیش نہ کر سکے گا کہ اتنے ممتد زمانے اور طویل عرصے میں عشاق رسول میں سے کسی عاشق صادق نے ایسے محفل کا انعقاد کیا ہے داوی څوک نشي خودلې چې په دې دومره اوږد دور کې د صحابه 110 سال د تابعین او تبع تابعین د 220 سال په دې دومره اوږده زمانہ کې نه تابعین دا میلاد مناو کړي دي نه یو صحابي دا میلاد مناو کړي او دا عاشقان رښتینی عاشقان یا انعقاد کے لیے کسی سے صراحتن یا اشارتن کہا ہے چاہتے نہ اشارتن ویلی چې دا کارو کا نه صراحتن ویلی چې ګوري میلاد بکو یا خود حضور اکرم کے مبارک زمانے میں آپ کی اجازت سے ایسی مجالس منعقد ہوئی ہو تو سوال یہ ہے کہ یہ کار ثواب اور مبارک تقریب انہی زمانوں میں انعقاد کیوں نہ ہوا خدا دومره مبارک مجلس دی او دا دومره د خیر کار دی نو دا د صحابه دور کې ولې نه کېد دا سوال راځي د تابعین دور کې ولې نه کېدو دا اور اگر نہیں ہوا تو بعد میں ہونے پر اس کو بدعت کیوں نہیں کہیں گے او کو دا غي دور کې نه دی شوی ورسته کې نو بدعت بہت ولې نه بدعت وای د خطا چې پیغمبر نه دی کړي صحابه نه دی کړي تابعین نه دی کړي او ته دین وې اوکي دا قطب بدعت وې وای من بہت ولې به بدعت نه وای آپ اس کے متعلق ظاہری شکل و صورت کو دیکھ کر ترغیب و ترہیب کی بنا پر مستحب قرار دینا چاہتے وہی دی ظاہری شکل تا گوری چردا خو پکې ټولي د خیر خبرې دي علما پکې راغلي دي او ټولي د خیر خبرې پکې کیږي مگر ذرا یہ تو سوچے کہ وہ کون سی شرعی بدعت ہے جس کی ظاہری شکل و صورت عبادت کے نہ ہو ار شرعی بدعت دا قطوی چې ظاہری شکلی خیستی او حقیقت کې آغا د پیغمبر طریقہ نہیں نو خلق کو بدعت ہوئی خاص کر جب اس کے متعلق اکابرین دیوبند رحمہم اللہ تعالی کی صریح فتاوی حرمت اور ممانعت کے بارے میں موجود ہے پاکوڑا خطک فتاوی کی ہوئی چې د دې باره کې د علماء دیوبند صفا فتوی موجود دي چې دا ناروا دي د حرمت او د ممانعت فتوی موجود دي تو دیوبندی ہو کر آپ کیوں اس کی طرف راغب معلوم ہوتے ہیں کوئی چیزان تا دیوبندی ہے بے څنګه میلادی جوڑے او دے طرف تا څنګه ترغیبات ورکے میں نے خود آپ نے شیخ حضرت العلامہ مفتی اعظم ہند مولانا مفتی محمد کفایت اللہ دہلوی نور اللہ مرقدہ سی زبانی دورہ حدیث پڑھتے وقت سنا تھا مولانا عبدالحق سے چاچی دا کوڑی خټک مدرسه جوړه کړي هغه وی چې ما په خپل د خپل استاد نه مونږ ته وی دوره حدیث پڑھاو دا حدیث کتابونه بخاری مسلم دوره را ته پڑھاوله ماته زبانی اوریدلی هغه په خپل جبه ویل او ماته واورید داغه نه وی ما اوریدلی دي په خپل باندې چې هغه د دې نه منع کړي کہ ایسی مجلسوں کا انعقاد بدعت ہے دادا کا فتویٰ دا حضرت مولانا رشید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ نے بھی اس کو ممنوع قرار دیا ہے پید فتاوی رشیدی حوالہ ورکڑے نو دپی پورا باس کڑے دے او دا خبر ثابت کړي دا چې دا مجلس میلاد
دا کم چې حکومتي سطح باندې په 12 ربیع الاول مناویږي او په لکاو روپۍ به خرج کیږي. زما عاجزانه درخواست دی چې دا پیسې ویسي د چا بچی چې مړه دي، ښځې مړه دي، پلارانې مړه دي، میاندې مړې دي، کورونه یې ړنګ شوي دي، هغه یې ورکړي چې هغه پې کور جوړ کړي، هغه په ډاګه ناست دی، هغه یې ورکړه. دا شی هېڅ د ثواب کار نه دی. دا ته چې کم کار کوي دې باندې علماو رد کړی دی. دویم عنوان په فتاوا حقانیه کې 93 نمبر صفحه کې قائم کړی دی. مجالس عید میلاد النبی کی تاریخی پس منظر. اس رسم و بدعات کا پس منظر کچھ یوں ہے. وہی دی رسم و بدعات پس منظر وہی دسے دا گورا بدعات ہوتا وہی رسم ہوتا وہی دین ہوتا نہ وہی. اس رسم و بدعات کا پس منظر کچھ یوں ہے کہ اسلامی تاریخ کی ابتدائی 6 صدیوں میں اس بدعت کا کہیں بھی مسلمانوں میں رواج نہیں تھا. شپږ صدی د پیغمبر نواله د شپږو صدو پوری د دې نوم نشان په مسلمانانو کې نو. دا څنګه عبادت چې دومره خلکو دا نه دی کړی؟ کو دا عبادت دی به کړی وي. یہ نہ تو کسی صحابی کو سوجی، نہ کسی تابعی کو، نہ کسی محدث فقیہ بزرگ اور ولی اللہ کو. یہ بدعت اگر سوجی تو ایک مصرف بادشاہ اور اس کے رفیق دنیا پرس مولوی کو. یہ بدعت 604 ہجری میں موصل کے شہر میں مظفر الدین کوکری کے حکم سے ایجاد ہوئی، جو ایک مصرف بادشاہ اور دین سے بے پرواہ شخص تھا. وی دا عمل چې جوړ شوی دی د پیغمبر د دور نه 600 کال وروسته جوړ شوی دی. او چا جوړ کړی دی؟ وی یو بادشاہ لوی مصرف بادشاہ مظفر الدین کوکری نومې، او داغه سره یو درباری مولا و. آغا درباری مولا آغا دا عمل جوړ کړی دی. د ابن خلکان حواله ورکړي چې هغه خپل تاریخ کې لیکلی دی، او به فتاوا حقانیه کې لیکلی دی چې دا هغه دور کم علماء حق او هغه په دې باندې په حق وخت کې سخرت کړي. په هغه حق پرستو علماو کې څوک؟ په هغه حق پرستو علماو کې یو لوی عالم هغه ابن تیمیہ رحمہ اللہ، هغه دلته ذکر کړی دی. ان دنوں میں مبتدعین نے مل کر یہ بدعت ایجاد کی، اور اس کے بعد علماء حق میں سے شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ نے اپنے فتاوا، شیخ الاسلام پخپلا فتاوا کے پدې رد کړی دی. نصیر الدین شافعی پخپل کتاب کے پدې رد کړی دی. مجدد الفسانی چې دا یو لوی پیر تیر شوی دی، د کتاب د مکتوبات پاغه کې باغرات کړي دي. ابن امیر الحاج د کتاب د مدخل په مدخل کې 2 صفحات په دې لګولې دي چې دا کم بدعت دا خلق کوي، دا بدعتيان کوي او دا حکومتي سطح باندې کیږي، دا ناروا دي، دا شریعت کې نشته دي، دا دین نه دی، دا د خیر کار نه دی، دا د ثواب کار نه دی.